يلا خطي ورسكي دا دلع اولا تا معلومات کوئی چرتا دا غی پارٹے والا ہونا دے اولا معلومات کوئی چی جنازی رازی نو کون مزے دی سڑی دن پسی خاندہ اکڑا دی سڑی دا جنازی مونج پسی خاندہ اکڑا شیخ سے بلڑے خیستا جواب ورکڑا دے کنا دا ویڈو مکمل اگو رہے او دا ویڈو مخی دا اللہ دا زارہ پرشرے کے چی دی سڑی سلیٹ ٹول و خلق تخکار شی دا ٹول و لاول تاس دا ویڈو کلپ اگو رہے دا غیر پس بیار سو خبری کو او دلے و پیغام مرکو نو خیر نشتا ہوئے تب اسوے زیم ازویم چا اللہ اکبر یا اللہ تڈیل بی یا اللہ دانے لے دبا پا فیس بک دا علماء بے حرمتی کولا دا زڑی پگڑی بے بیادبی کولا یا اللہ کتے ور کس کی دا دلا الله اکبر یا اللہ دا بے غیرت نرے دا بے حیا انسان ظالم تا دا جنازی منز پوری خاندے دا اللہ رب العالمین دین پوری خاندے تا تا دا خندہ دا پارا بل سملاو نشو چی ترا لگے گی دا خپل پاٹائی دا پارا او دا خپل درباری ملا دا پارا دمرا تعصب او زد و عناد کے چې وسره لګي د جنازي مونږ پورې ته خنداګانې کې د هغه درباري مولا د پاره چې هغه د پردو خزو سره ناست پاسته کوي او پردی خزي راولي په سټیج باندې برکینی او ټول خلق ورته ګوري د الله نبی عليه الصلاة والسلام په داسې مجلس باندې لعنت ویلې دي او په داسې مولا باندې لعنت ویلې دي او د الله رسول فرمایي په داسې خزه باندې لعنت ته چې خوشبو ولګي او د سړو مجلس ته ورشي تنگ جامعه چولی دا اللہ نبی فرمائی فهیه کذا و کذا دقا خزق و زناکار دا تا دید پار دمر تعصب که چی ترا لگی دا جنازی منز پوری اس خنداغانی که او دا جنازی منز کی تکنزل که تا وی چیز ما پا پارٹی کی سوک نوی داخل پا بل پارٹی کی وی نو پاقی ما ایز جنازی منز کوما او که دا جنازی منز کوما و بدبخت نو توی چیز پا کی سکوم کنزل پا کی کوما اللہ اکبر وی سوی وی اللہ دا دلگانو بغیرتا جهنم ته ورخته کې بیا الله اکبر یا الله دا د لګانو بے غیرت او بے حیا خلق قبر کې راګیر کی تا د خندا د پاره بل سم لاو نشو ته اوس د جنازې موس پورې خنداګانې کې دا صفت خود مشرکین وو چې کله مو مست आवाज وشلو اتخذوها ولعب دا منز به ټوکې او غب شپ دا به ګنل دا ورته سي غب کار دی خود کدا کار بل چا کړی وي نو تاسو بلیدلې وې چې دې مولایانو به څومره شور راغستې وې چې وګوره د مونځ ګستاخي وکړه د الله د دین ګستاخي وکړه جنازې مونځ پورې خنداګانې وکړي خو په خپله چې وګڼه څه خبره نشته یې راشه زما د رب العالمین فتوا وره د هغه چا په باره کې چې څوک د رب العالمین د دین پورې خنداګانې کوي الله څه وایي قل ابالله و آیاته و رسوله کنتم تستهزئون تاسو د الله پورې او د هغه د آیاتونو د رسول پورې خندا کوي لا تعتذروا قد كفرتم بعد ایمانکم رب العالمین وی اوس عذرونه مه پیش کوئ ځکه اوس تاسو کافران شوی بس د ایمان نه او الله څه وایي داسې ګستاخانو ته به داسې عذاب ورکم او سزا لهم شراب من حمیم وعذاب الیم الله وی په جهنم کې به ګرمې اوبه زه په داسې خلکو باندې اوس کمه او دردناک عذاب به ورکم داسې خلکو ته قسم په الله چې دا د رب العالمین د دین پورې غټه خندا ده چې ته د جنازې مونځ کې کنزل کې او د الله په ذات مې د قسم وي که چلته رب العالمین ته دې توبه ونه ویستله والله په بالله چې د زن کدن په حالت کې به هم ستا په خوله باندې کنزل شروع وي کلمه به رب العالمین در نصیب نه کړي رب العالمین ته توبه وباسه او ته دا وایې چې رب زما اهوري او که نه ولې تا رب العالمین کتاب نه دی لوستلی چې الله بار بار وایي وهو السميع العليم وهو السميع البصير الله وایي زه اورمه خو لیکن د داسې درباري ملایانو په باره کې داسې ناکاره ملایانو په باره کې څوارلس سوه کاله مخکې نبی علیه الصلاة والسلام ویلي وو چې داسې ملایان به پیدا شي علما به ختم شي اتخذ الناس رؤوسا جهالا اخیره وخت کې به خلک سي کې خپل امامان خپل مشران هغه کسان به کي چې هغه به اسې تش سرونه به وي علم به پکې دننه نه وي علم نه به خالي وي فسئلوا فافتوا بغیر علم خلق به ته تبوسونه کوي خو بغیر د علم نه به خلکو ته فتوی ورکوي خلکو ته وایي چې دا خو کافر دی دا خو یهودي دی او فضلوا واضلوا دا و پخپله هم گمراه وي نور خلق به هم گمراه کوي چې دا کم خلق ورته ناست دي خلکو ته به غلطې لارې ښیي ای عوام ورونو راویښ شئ او د الله د دین نه ځان خبر کوي په داسې ملایانو په داسې خلکو باندې جنازې مونځونه مه کوئ ځکه دا تاسو ته جنازې په مونځونو کې کنزلې کوي غلطه لاره درته ښیي الله عقل در کړی دا دین زده کوي لږ تحقیق وکړئ راویښ شئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قدرمنو کتونکو زه عمران خان او تاسو ګورئ پریار ټی وی تاسو به دا سړی پیژنئ جی دا سړی چې کوم دی په سوشل میډیا باندې راځي کله په جومات کې ناست وي کنزل کوي کله څه وایي کله څه وایي ګډې وړې وایي جی
کم دې د مولانو په نوم باندې یو تور داغ دی جی ما نوم چې کم دې د مولانا پروت دی خو د خبرې تاسو ګوري کړه اخلاق تاسو ګوري ټول چې کم دې ګډوډ لګیا دی ګډې وډې وای کله سوي او کله سوي قدرمن کو تنکو تقریبا یو هفته مخکې دې یو بیان راغلو چې کم مولا سیاسي نوی په پسې مونږ نه کیږي او کو چا پسې مونږ نه کړی خپل مونږ نه راوګرځي تاسو مونږ نه کیږي دا د خبرې وی جی خو اوس چې کم دې د بل بیان راغله دی تاسو کتل تاسو اوریدلو دا سی بیان آیا دل پکارو په ممبر باندې دا ناشته به دغه رنګ خبرې کوي انتشار پیلاوي په سات جوړي چې دغه رنګ پوهه سړی لګي دغه رنګ بکواس کوي نو به با جاهل سړی دغه څه ګیلو کو ځکه چې دا پوهه سړی دی او دغه رنګ بکواس کوي دا څه کې د جنازي مونږ پسې خندا کړی دا تاسو دغه سره وردل شیخ صاحب ولړې خسته جواب ورکړي جی شیخ صاحب چې کم دې ډیر زبردست جواب ورکړي دی قدرمنو کتن کو د خلکو نه بایکاټ وکړي دا څه شو وسه صحیح د سیاست کې سیاسي مولای نو په ممبر باندې خدا خبرې مکوا کنه په جمعه کې خو مکوا کنه په جلسو کې کوا قدرمن کتن کو تاسو ته پته وي پتیر ورځ کې د دې سړي د وجه چې کم دې لري په سات جوړ شو په سواد چک دره کې د ما چې کم نه خلک ورغلو د یو بیان کړو د سیاسي مولا دی جی به چې کله مونږه ویډیو جوړه کړو ډیر برګان چې کم نه مونږه میسج وکي چې تاسو مولانو په خبرې کوي یاره ما کبولا په خبرې کړی چې کم صحیح علم وي ما بس کله خبرې کړی دي د بس مزه خبرې نه کوم زمونږه مشر دی زمونږ نه خدای پوی دی خدا بکواس چې مې ورده کنه نو خپه شوم په دې باندې زمنګ د عالمان وری غلی دي چې دا سړی را پاسي کې سړی عام شي کم نه جنازي د مونږ به حرمتي کوي او دا خلک ورته سنه وای جی او خلک ورته خاندي زبردست واب او ګړو نو دا سړی نوی په کار دا سړی چې کم دی دا خپل حد کراس کوي دې خامہ خاصه نه بکواس کوي چې خلک ووري او د خلکو په منځ کې چې کم دی نفرت پیدا کوي قدرمن کتن کو دا ویډیو مخکې شیر کوي او د چې کم ملګری دي د دې پاټۍ والا د جمعیت والا چې مې ربانو کې دا سره ډېر پوي کې یار ډېر ګډي وړي وای کله سو یو کله سو وای کله سپینګور پسې نه خته وی کله زمونږ مولانو پسې نه خته وی اوس چې کم نه جنازي مونږ پسې دین خته دي ډېر افسوس پدې خبره باندې راشي چې دا خلک غلي دي چې کم نه پوي خلک دي جی اوس غلي دي سنه وای او ته مخ کې شر کې چې خلکو تورور سي کې دا خلک پوي شي د دې سړي بایکاټ کې یا سړي پوي کې نو ویډیو خامخا مخ کې شر کې ډېر مهرباني.